السلام علیکم برګرو زمون نن ټیکټونه دي او د هر ګلاس باندې ارسې خو دي پیسې او ارسا نو راځي ګورو چې بده کې چا سره سره خېږي 1 2 3 گو پہلا به وځي اول ټیکټ زور اخلم ها سوري بسم الله الرحمن الرحیم یا الله پاک او زو د نمبر چې صاحب کې راخېږي يلا تو بك خير رواتي الله ما بسنا بيوني تاهي بيشو او چي ازار اگاي رونا زمون بكي اگاي راو غطا تو اخلا شو سيدا كم يو ٹکٹ دا جدي كم نمبر ٹکٹ دا دو نمبر ٹکٹ دا رونا نا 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 دا بك لا دوال لئي دا زمان ايدام راو خط دا هو پرتاي اسمار واقستو چي زمان بدي كسر اخي جي يا الله تخير ورما ما 6000 روپے وټلې یو به شو بټن 7000 روپے وټلې او ټماټر او انډا